دې نه پس زه د مختصر غوندې تلاوت دپاره محترم حضرت مولانا قاری نثار احمد صاحب ته درخواست کوم چې هغې تشریف راوړي او د هغې نه پس زموږ چې کوم د دې محفل خصوصي مېلمه دی هغې به تاسو ته یو څو خبرې وړاندې کوي نو انشاءالله د پروګرام بس بیا راټولوو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان. ما شاء الله. أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان.
إن الذين يحادون الله ورسوله ما شاء الله. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ما شاء الله. माशाअल्लाह उस जमन दे महफल था स योद्वा कार्यालय